قدر من کتون کو سوری پختونخوا نه اوزل بیا تاریخ وی ساسو خدمت کې حاضر ده کوم د پختون موسیقي تاریخ وګورو نو د کلاسیکل دور نواله تر وسه پورې د دې مختلف رنگونه مخه تا راغلي دي او راځي خو ولې په دې شوبه کې چا هم زدا سه جامع او جوهر تحقیق نه رکړي نننه زموږ سوری پختونخوا د دې سیمه سره تعلق لرونکي یو ډېر خوندور ځوان راشد خان دی چې هغه ته دا اعزاز حاصل دی چې د پېښور یونیورسيټي نه اول ځل د پښتو د موسیقي په څانګه کې د پی ایچ ډی ډیګري ترلاسه کړې ده او په دې باندې جوهر تحقیق کړی دی نو نننه زموږ سوری پختونخوا نه دا غینه به دا د ژوند او د هنر کیسې اورو و سره سره به تاسو خوږې سندرې هم اورو راځي ما سره اوسئ جی قدرمنو د پښتو د موسیقي خوندور سندرغاړی او د موسیقي ډاکټر صاحب ته ویل شو راشد خان زموږ سره راځي راشد خان یو جهان مننه هم پښتو ولا د وخت پر ګولونو ما دا وی چې د وسو تر ډاکټر صاحب ویل شو کړه سو کې منی او کنه منی اول خو مبارکي چې لکه داسې په منفرد څنګه کې تاسو جوړ کړل دا هغه کو پی دی وکړه دا به مرکی ته بوله ډیره مننه باز سره خوشاله نور خبره ته بزو خو دا رات لول و چې دا پی دی دا ته براشو چې دا عموما زمون چې کم کلچر دی دا زمون په سیمو کې چې کم دغه چې فرض کو سو پین دا که داسې کار کوي چې را یا ډاکټر شوا یا انجینر شوا یا داسې روزګار د داسې ډیګری انتخاب کوي چې را سال په پیسې وګوري تاسو لکه د موسیقي انتخاب او ډیر جوور ریسرچ دی تحقیق پکې چې کوم نه شامل دی د دې انتخاب څنګه وکړو د تندر څنګه اوچت کو چا خبره دی ګذر کړ په خپل شروع کړو تاسې حساب د چې اول خو زه په خپل موسیقي سره تعلق لرم نو شوق مې د موسیقي او موسیقي هم د شوق یو کار دی دا مثال څه د روزګار کار نه دی یا مثال څوک دی لپاره چې زه فیم اخلم مشهوري ګم پکې یا په دې ځای پیسې پیدا کوم ډېر یا څه نور څه مقاصد دي کنه نو دا د هغې دپاره نه دی دا خو یو اظهار د جذباتي چې هغه ته د موسیقۍ په ذریعه خپل ښکاره کوي بیا داسې دا پی ایچ ډی تاسو خبره وکړو زیات تر زه کمنټس ګورم اکثر نور ملګرو داسې مختلف ټي وي چینل ورانه انټرویوز کړي بیا اخر کې کمنټس وکړو لاندې پکې خلک لیکي چې یاره د دې څه فیوچر دی یا مثال په دې به دې څه جاب کوي او دا کنه جاب دا د خلکو پرسپشن هغه ما هم بیان کړو اول دا به ډېرو ملګرو ته پته چې د ریسرچ مطلب که ستا دا وی چې زه به دا ریسرچ کوم یا ډاکټري به کوم پی ایچ ډی به کوم زه په دې جاب اخلم دا ته د ریسرچ ضرور خلاف کار کوي لکه گیانچند استاد چې په دې کتاب لیکل دی ریسرچ تحقیق مقاله کړې ده هغه تاسو وګورئ نو هغه وایي چې د ریسرچ دا د جاب دپاره نه کیږي تو په دې باندې دا سوچ د پاره کې چې زه به دا ریسرچ ډاکټري وکړم په دې وځ جاب بلکې به هر ملکونو کې د ریسرچ لپاره په اربونو روپۍ مختص کیږي چې سره دا بس بری بس ریسرچ کیږي دا د شو کې او کار دی جی بل ته ریسرچ دې د پاره نشي کول چې زه ساده په ریسرچ کوم چې تاسو خوشاله کوم یا ستاسو په نیکو باندې کار کوم چې تاسو خوشحالي دار کوم ته خوشاله شو بیا زغې نظر خپلې فائدې واخلم دا هم د ریسرچ کار نه دی یا ته داسې کار کوې چې د یو ریسرچ دی دپاره کوې چې یاره د دروغو یو شی جوړ هغه بیا نورې خبرې بله قسمه خبرې دی کې نو لومړی خبره دا ستاسو جاب دا خبره ده چې ریسرچ د جاب دپاره نه کیږي نو په دغه شوق باندې ما دغه کار وکړ او سر ته راورسېد چې مشکل کار و خو بس ډېر ګران کار دی ډېر ګران کار دی او زما په خیال په دې باندې اوسه پورې په دې داسې تحقیق نه شوی د پی ایچ ډی لیول تحقیق پکې نه شوی موږ خو اورېدلي وو چې یاره غالباً چې ناشناس چې کوم دی هغه پکې پی ایچ ډی کړی و خو لږه په دې کې جیزي او څو خبرې کلیر کول غواړم په پښتو موسیقۍ لا تر اوسه پورې پی ایچ ډی نه شوی زمانه مخکې چا نه وکړي په پښتو موسیقۍ خاص طور په دې کې ډاکټر ناشنا استاد چې زما روحاني استاد هم دی او ما هم د لیکوال نه دغه نوم اورېدلی او بلکې ما ته دا درې څلور کاله وشو چې ما ته پته لګېدلی وو چې کله ما دغه مقاله د اغوستو کوشش وکړو چې یاره دغه مقاله ما ته ملو شي زه دغه د پی ایچ ډی
په موزیک نه زه استفاده واخلم چیر د دې په کم کم شنو کار کړه نو هغه ما ته پته ولې شي په موزیک هغه کار نو کړه نه دې څه کړی دا عام تاسوردار چې موږ سر موږ هم د سورې د رحمان بابا په اخلاقیاتو دې کار کړو شاعرای کې اخلاقیات په دې کار کړو بیا خود نشنو ساز یو انټرویو را لچا بیا ډیر خلکو کتل خدا که ما ته غینه مخ کې پته لګیدلې و معلومات می دا کړو نو هغه یو چې ما په فزیکس هم پیجی کړی د ماسکو نه او بیا چې دغه هغه په احتمال اخلاقیاتو نیم کار به کولی هغه انټرویو په نو هغه بیا خو زه دغې نه تیر شوم او بیا داسې ډېر استادان دي او د موسیقۍ پوهان دي چې هغوی په موسیقۍ کار کړی دی په افغانستان کې صدیق رښتین صاحب دی بیا مثال زمونږ عبدالرحمن رحماني صاحب د کندار دی هغه کړی دی بابی صاحب دی هغه د کندار دغه کتابونه ډېر ښه هغه ډېر ژور کار کړی دی رحماني صاحب پخپله ژور کار کړی دی افغانستان کې یقینا لیاقتابان صاحب د کوټې دی هغه ډېر ښه کار کړی دی په موسیقۍ په یو کتاب یې ډېر ښه بهترین کتاب یې لیکلی دی بیا زموږ هلته پښتونخوا کې نثار محمد خان چې زما د صحابه هم او زما زه به دا وایم چې زما استاد هم زه به سره اکثر ناست هم ډېر تاریخ ډیګري نه زه خلکو پی ایچ ډي ګڼو هغه هم کتابونه یو دوه لیکلي دي خو هغه زیات تر که دا کتابونه مونږ وګورو نو په دې کې زیات تر تذکرې به تاسو ته ډېر زیات میلاویږي لکه پکې څه کتابونه کې پکې د موسیقۍ کار هم شته لکه مثال زه به دا وایم چې د بابی صاحب شو یا رحماني صاحب شو یا لیاقتابان صاحب کتاب په راګونو د ځینو ملاویږي خو بیسیکلی د پښتو په موسیقۍ هغه بیا زیات تر دغه باندې کار شوی دی هندي موسیقۍ باندې زموږ ټول موسیقي چې کومه ده نو دا د هند موسیقۍ د اثر د لاندې ده که زموږ فوک نه علاوه چې کوم موسیقي زموږ دا چلیږي دا د هغې د اثر د لاندې ده کلاسیکی چې کومه ده کتابي موسیقي چې کومه ده د پښتو موسیقي بیا په دې کې بابی صاحب چې دی نو هغه بیا په یو ډکشنری هم جوړه کړې ده د موسیقۍ هغه یې ډېر ښه کار کړی بیا نومونه هم خپل د موسیقۍ چینج کړي دي چې سندارا یې موسیقۍ ته نوم ورکړی دی هغه بس دی خپل یو سوچ دی خو زه په دې کې بیا دا نوم چې دی د موسیقي چې کومه ده نو د دې نه مخکې نوم زموږ د موسیقۍ نوم ګاندر دا د سنسکرت لفظ دی او دا تاسو ته د رګوید نه موږ ته دا ړومبی نوم په مخکې راځي په دې کې بیا ما کار کړی دی چې د ګندارا نوم څنګه ډیولپ شو بیا ګندروا چې کوم دی اغه اغه خدایانو ته ویل چې کوم د موسیقۍ او د آرټ او د ډانس دی خدای دی د اغه دیوتا چې د دوان په ما دوانو اغه وی چې د زمونږ د اغه خدای دی د موسیقۍ ځان له دیوتا دی دا اندر چې دی خلق ورته اغه خلق ته به خدای چې وای په جنت کې ناشتي او اغه ته به سوال نو کول اغه ورته بیا مختلف منختی به کولیا به ورته منلې اغه ورته پارت کوده دغه درې سونه چې کوده ته نو دات سوري تو په دې باندې به د ریګویډ چې نو پارت کو دا رجه دا نه موسیقي او دا غي د مذهب یې سده نو زکه په کوم را داسې او بل خبر داسې چې موږ پښتانه هم د دغه مذهب پاتشي یو دغه مذهب کې هندویزم کې موږ تاسو هم پاتشي یو موږ چې کوم نسلونو په خواني زړه قدیمي مشران چې کوم بیا دغه موږ بودیزم ته لړو هندویزم چې د سنټرل انډیا او دې ته لړو دې ځنه دې کې یو بودیزم یو غټ انقلابي دور راغې بیا ګندارا آرټ راغې نه کې بیا موږ مختلف دا یو لوی تاریخ دی دا لکه د خیبر پښتونخوا د پاکستان اولنې بلکې زموږ افغانستان د پاره مول نه دی خجی خر افغانستان لپاره ښه ماشاءالله په پښتو موسیقۍ کې او بل چې دي کې یو مسله دا و چې ډېرې مسله لکه یو مسله ډېرې مسلې یو خو کار مخکې بنو شوی د سپروایزرانو مسله جوړه شوه مونږ ته پکې بیا د دې پارټ ډپارټمنټ یاره د کار په موسیقۍ کړه دې نه دې کړه ځکه چې د موسیقۍ د پی جی د پرم په کاشتا کار کړی وي خو هغه شی زما الریډي پوره مواد هم د دستیاب نو مواد شل کله هم صرف په کلاسیکي موسیقۍ کار کړه دې ما شوق ما ستول سندر کاو نه په پښتو کې تاسو کوسو کنو هغه ته پته چې زما شوق لیول په موسیقۍ کلاسیکي موسیقۍ کم یو لیول دی بیا چې دې په دې کې دم غکړی دي چې خلکو ویچر سپروایزر بس تاسو کوي استاد به شو کنه غي د پاره هم حل رو بوسه موږ ته خبره چي لکه سپروایزر خو باغه کز چې غاله ډی کار کړی وي کی باندې پوي بیا دا څنګه هاي کی اوس خبره داسې چې موږ چې کله په اس ار بي میټینګ کې نستو نا غي سر موږ دا خبره ډیسکس کړو نا غي خو چې نا ته کار کو داري استاد چې کوم ساده زما رو الله استاد چې کوم دې دې شکر گزار ما ودا کنه مخ کې الله دې وبخي او زما جور سیب چې هغه زما ډیر زیات پدې کې تشویق کړم چې خام خاطه پدې کې موسیقۍ کارو کا بیا رو الله صاحب ما سره ډیر زیات مدد وکړه پدې کې موږ دا غنه علاوه د ریسرچ کار چې د ناغه زما رو الله صاحب کتل خو د دې نه مخ کې زما چې کوم د موسیقۍ حواله سره کم کار دی نو هغه کې زما دوی استادان
استاد بدر زمان د لاهور چې لکه د کوس پرایزر هغه دغه ادا کړی دی پنځه دېرش څلوېښت کتابونه هغه په موسیقۍ لیکلي دي تاسو ویل نون کس دی په لاهور کې دی په دنیا کې د کلاسیکل موسیقۍ ډېر غټ استاد دی بیا چې دی دویم کس چې کوم نو سبز علی خان استاد زموږ د پښتونخوا پرایډ آف پرفارمنس د پی ټی وی ډېر غټ میوزک ډایرکټر هغه بیا د چې د ریدم یو ډېر غټ استاد دی نو هغه زما په ریدم کې بیا کار کړی ځکه چې دا د پښتو ریدمونه تر اوسه پر ګراف کې هم نو راغلي دي او په دې کې ما په هغه راغونډ کړي دي د مختلف استادانو نه مې راغونډ کړي دي څومره ریدمونه خو ډېر دي چې حساب زموږ اصل کې دا موسیقي سټایل چې کوم دا فوک موسیقي او کلاسیکي ټچ یې اغسته دی کتاب یې اوس واغستو که نه مثال خو زیاتره زموږ کوګورې نو دا فوک موسیقي ده دا تینګړه که تاسو وګورې نو دا په شپږ ماترو کې هم تاسو تینګړه ملاوېږي د تینګړې هغه بول تاسو په اوو ماترو کې هم ملاوېږي د تینګړې هغه بول تاسو په اتو ماترو کې هم ملاوېږي بیا د هغې نه علاوه چې دی د تینګړې هغه بول چې دی تاسو په دولس ماترو کې هم ملاوېږي او هغه بولونه تاسو په څوارلس ماترو کې هم ملاوېږي لکه مطلب دا دی چې هغه پښتنو یو تالو یو اندازو هغه دی بس اوږد او لنډ کړی زوم اوټ زوم ان کړی دی بس هغه اوږد شوی خوایي کې یو سټایل ډیولپ شوی دی دا یو قدرتي د کلتور نه بس دا یو کس کار نو دا د ډیرو مثال خلکو د هنت او دا شی په مخ کې وندا یو ځای تر ورسېدو یو شکل واغستو په دې باندې مخ کې کار په کار دی چې اوشي کې نو که تاسو اتڼ ته ورشي نو اتڼ هغه ټیکه د خو په اتڼي انداز کې غږېږي او لکه د اتڼ ته زر اتلم دا اوس چې کوم دی لکه اتڼ خو یو پخوانی یو دغه رقص او دغه بیا هغې نه بیا اوس چې کوم دی پرې نوی چې کوم کول دی نو په هغې کې موږ کتلي بایکې د دې زیات اوس خوند رنګ په نوی سټایل یې موږ ډیولپ کړی دی او دا کړی دی اتڼ چې دی نو یو شی دی او اتڼ کې څه اندازونه چې کوم دی د اتڼ کوم ګورې دا هم دغه درېو ټیکو کې دی درې یا څلور دي مثال د دې سوال اس ماترې د دې تاریخ د کم نه ده تړن ځکه موږ اورېدې چې دا به قبایلی سیمو کې بدل ته پخوا کې دوه چې کله فصلونه وو شو نو تړن م کې دوه دا به شو دا خبره صحیح ده زمونږ چې دې کو تاسو کا تړن موږ ګورو کړه او دې تم موږ اجتماعي رقص مېل شو جی جی نو دا تا ته په افریقا کې ملایويږي دا په هندستان کې ما په دې خپل پیجی مقاله کې هغه مختلف ځایونه حالته دا کړی نه چیرې په دې دې سیمو کې دا اتن او دغه کسې رقص کې ګیر چا پرتاویږي تاسو بالکل اتن ملګي دا خو بیا هغه کم چې موږ اکثر په دا کې ګورو نه په فلمونو کې هغه افریقا کې چې کوم راغی هغه چې کوم سلیبریشن کوي هغه هم وګوري هغه هم اتن نه هغه مخ دې کې یو بل خبر په مخ راځي ګوره دا یو شی دی موسیقي د ټیک ریسرچ د موسیقي روان دي خو دې کې تا ته نور تاریخي زونوم درته په مخ راځي زموږ د کلچر او زموږ د تاریخ حوالی راتم په مخ راځي بیا بیم بیٹ کا یو ځای د هندستان کې هغې کې چې ده نو یو غار دی پای کې یو تصویر دی چې ډېر ځل لس زرو کاله نه واخلي ارکیالوجست وایي چې لس زرو کاله نه واخلي تر ډېر زرو کالو پورې زور دا تصویر دی هغې کې یو کس ډول غږوي مخې ته تی اجتماعي دغه کسې رقص کېږي نو د دې موږ سره ډېر زړې حوالې دي خو موږ دا نه شو ویلی چې دا د پښتنو صرف دا یو دغه دلته لکه انداز او دغیر د دې خپل یو انداز دی خو زما که تاسو دا وګورئ دا ټول ځایونه وګورئ تاسو به دا پته ولګي چې یاره دا انسان څو وخت داسې و چې دا یو ځای پاتې کېدو بیا دی جدا شوی د مختلف شکلونو دی اغستې دي سړي دم دا راځي یو خیال راځي چې رقص چې کوم دی اجتماعي رقص دم دغه یو وسه ده چې دا ټولو کې تا ته په افریقا کې ملاوي کې افریقا کوم ځای کې ده موږ په پښتونخوا کوم ځای کې ده بیا هندوستان هغه سر وګوره دې خو نور تاسو ورشي نور پر زمون تاسو هلته هم تاسو ځان ملاویږي او د خوشحالۍ دا یو علامت نو زه دا سوچ دا سړي د زندګۍ شکل ده دنیا د آیس ایج نه راووتله او کله دا یو دا برازمونه لا نو یو بل جدا شوي یو دا کومګه پاتې کېدو یو فیملی و انسانان نو دا هم دا هغه ځای نه دغه یو شعر راغلی دی انسان ته او دا بیا کلتورونه دغه بدل شوي او اندازې بدل شوي نو بل د رقص چې کوم دی دا ستا په دا په رقص کې چې تاسو وګورئ یا مثال اتڼ شو بعضې خلک وایي دا رقص نه دی دا ماش دی هر څه نوم ورته اوروي په دې باندې د هغه ځای چې کوم کلتور دی هغه مثلا داسې کېږي لکه مثال په دې اتڼ کې د هغې هغه دغه ملاویږي اثرات ملاویږي لکه اوس کومه علاقه کې چې زمینداران وي نو هلته به هغې سره په دښت کې دغه کې به لورونه وي ورسره دا شپیلونه به یې نیسلي خه چې کوم علاقه جنګجو وي هسه به تورې وي ټوپکې به وي وګوري خټکو سره لاسو کې تورې نیسلي خټک ډانس کوي هغه هم د اتڼ یو شکل دی تاویږي راتاویږي نو دا مختلف سیزونه بیا په دې کې ملاویږي قدرمنو بیا هر کله راشد خان سره ناسیو تاسو وګورئ چې اوزار چې کوم دی
غم موجود دي اسلام موجود ده او ما خو تاسو را وعده کړو چې را د راشد خان بس اورو او راشد خان و چې یخنی ډیره دوی ګوته می کار نه کوي خو زه کوشش وکړم او راشد خان یو خو زما په خدمت ما فرمایش وکړ اولم دا کو بس خو ماشاءالله تاسو چې سمره سندري دي نه خندوري دي خو زه ما چې ما راشد خان په کوم سندره باندې په جندل یو کلاسیکل سندره وا ګل دی په زلفو استاد په اول باندې روان ډیره خلګې دي نو که فرض کوم ممکن نه وي راشد راوي نو یو بس سید اگل استاد و مدین استاد نه سید اگل مدین نه نه بس خره نه را خدی ترت کی دی دل دی پسل فو باندی کاتار دی دوالا چشما دی محبوبا گل دا انار دی توبا توبا گل دے پسلفو گل دے پسلفو باندی کاتار دی دوالا چشما دی محبوبا گل دا انار دی توبا مختانی والی تا چی آئینا مختانی والی شدی خالو نا دے پر مخ وحلی چا دی تو با تو با دے پزل فا دے پزل فا باندے کا تار دے دوالا چشما دے محبوبا گلدہ انا ډیر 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 خوند وکړو بس دا چا خبره ډیر پخوا مې اورېدلې وه دغه تازه کو خو تا سره ناز یو مخامخ بس یخنی سپېمې مې بندې دي او لاسونه کار نه کوي نه نه ګوره هر څنګه حالات خو د هنرمن هنر پکې ښکاري کنه دا واس خوګوالې د رباب ټنګ د دوکلې دا پکې خوند کوي دا خو زما فرمایش او بل تاسو ډیر دا کړی دي مختلف کلامونه مې دي راغلي د خپل خوخه چې لکه اکثر داسې کوي یو سندرغاړی هغه وایي چې یاره دا کلام یا دا وینا زه کلم کوم نو ماته تازګۍ احساس کېږي او زما زړه کې زه بار بار وایم داسې څه شته زه به دا تاسو چې کوم سندره ویلی دغه کې یو سندره زما خپل ځان یم خوښه ده زه به هغه پېښ کړم دغه دا تاسو چې کوم سندره دی هم دغه په وړاندې خو په دغه کې وایي خو خپل سر بچ کول غواړي سرمایا باور کوي کدا بل په سوري جوړ کړی سر سایا باور کوي داد مینی دا ورنه د زمانہ د کاروبار دا چد چا پزړه کې و سي کرایا باور کوي رانا مغواړ د سرو زرو پی زوان اوس مې ډیر غریب دا شخاله رانا مغواړ د سرو سرو پیزوا اس پی ڈیرا غالی بیدا شخالے سبر وکڑا خدای بارا ولی دورا اس پی سختا ناچاری دا شخالے اس پی سختا ناچاری دا شخالے
کینت کای هم پیزوانو لا مالی دلی دس رو زرو دکانو نا چھوڑاوی پکینت کای هم پیزوانو نا لاس میں بند دس رامی دیر دے پریشان دستا ہو سد خور ڈولی داشن خالے سبر وکڑا خدای پرا ولی دورا اس میں سختا ناچاری داشن خالے اس میں ڈیرا ناچاری داشن خالے دیر ادا زندہ باز زندہ باز رارا ملگر زندہ باز یو صرف دارے ما مو چکا وقتی دا کی دما کے خبر گولا لکا دا پختو چکم سندرگاڑی نو پائی کہ تھیمیٹک چکم سنگین دے اما صرف دا راشد خان دے لگا لکا مطلب یو خدا چو رومینٹک او یا دا اسر عزیرہ او دا مسئلی تھیم بیس لکا کدشی کدر مانتا چکم کتن کی دیدن تھیم کے مختلف حوالے لکا انسانی حقوق حوالے سرا بیا ما دا دیدی چې لکه کوم عالمی ورځ منځلی کېږي د مختلفو د بیماریانو یا د افغان مهاجرینو د انساني حقوقو وغیره هغې باندې هم تاسو ویلي دي داسې درته څه یاد دي اوس خو به دې وخت سره بني او ما په فادر ډیز باندې که نه ژوند والې دی فادر ډیز نو هغه یوازې ما د غني بابا یو خط دا کړو هغه به درته ویم چې څومره پوره یاد دې په یاد باندې هغه به درته ډېر بس رشاد ډېره مننه ډېر مشهور شوی وم بیا ښه ما خو هسې عام دغه کې ویلی وم ښه ما ته اوس یادېږي نه چې تاسو شروع کېدی شي ما اورېدلی هم ورلډ فادرز ډے ښه ښه ستا خطونه ټول زما سر ته پراته دي دا دغه وخت خط دی چې کله باچا خان په جیل کې غني بابا ته خط لیکلی خطونه لیکلی وو ډېر او د اخري او د ګیلو نه ډک خط ورته باچا خان لیکلی وو نه یې په جواب کې ورته غني بابا د نظم په شکل دا خط دا کړی ستا خطونه ټول زما سر ته پراته دي زیل والم هر شپه دوبار دوباره کله خاندم کله جاړم لیونی یم ای زما په بند کې پروت غریب پلارا ای زما په بند کې پروت غریب پلارا ستا عزت تا عزت دارا ستا د زړه فوارې ډکې دي د وینې زما زړه اوچ کوه نه لریو دارا در پسې یم تا مینا وینې اس لارې مصیبت ته ستا عزت تا عزت دارا پروانشتا کپ منڈو منڈو مڑشم فکستا او دخ پل کام دند پارا فکستا او دخ پل کام دند پارا ډېر لا ډېر ډېر نظم دلوي نظم واه واه نه دا مانور دا مانور ډېر خوندور ډېر خوندور او بل دي خو د تاریخ رڼا مو دا تاریخ هم پکې رڼا مو د پلار او د زوی اخ ها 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 کم چی غيو د زوی او خپل د تاثیرات او احساسات چې پلار په جیل کې او زوی په پاکستان کې سبق وي دا هغه په دې کې تاسو ها راشد خان د دې موقع نو فائدہ واخلو لکه چې اوس کوم سره یو چې کوالیفاید چې کوم دی نو ریسرچر ډاکټر چې کوم دی نو سې کې موجود دی نو لکه تاسو وینا چې کوم دی نو هغه بدرنه وي رباب حواله سره رباب چې کوم دی نو کته د دې आवाज راځي نوم راځي نو د پښتونخوا سیمې ته خلک ګوري کنه خو ډیر خلک دا ولري چې نه دا پښتونونه دا عربو نه راغلي
ستاسو ریسرچ کې دی باندې سرنا پورته کړی چې زمنګا دور ډیپ پلیس په دې زمنګ ریسرچ موږ کې بیا زمنګا خو سوچ او رقم داسې چې مختلف خبرې بیا مخ ترې چې وجه بس از یو وای خبرې دي چې یاره دا د عربو نه راغلی دی سو په یونان نه راغلی کنا لکه مثال در دې پورې چې پښتنو سره سره رسېس نه پاتې کیږي نو اول خو موږ تاریخ خپل روک دی اول موږ تاریخ وګورو نو دغه د اسلام سره موږ خپل ځان تړو لکه مثال دغه د محمد بن قاسم نه به زموږ دا دغه شروع کړي اکثر سکولونو کې موږ دا سبق خو موږ خپل چې کوم قدیمي تاریخ دی د هغې نه دې پاتې یو چې هغه دی زمونږ سن تهذیب یا مثال په ویدي دور کې خو بیا خاص هغه نښې قبیلوي چې پاتې شوی ده مثال د سن تهذیب نه به تیر شو خو د ویدي دور کې سه صحیح پاتې شوی ده هغې نور تحقیق کیدی شي او هغه په ځم اندازه ده هغې خو که ته د پښتنو تاریخ وګورې مثال پنځه زره کاله زور رسي نو بیا په سن تهذیب نه هم زور ته ستا تاریخ رسي زمونږ د پښتنو تاریخ رسي خو زه به د ویدي دور خبر وکړم چې دغه وخت کې زمونږ هم د انګلیزم ګرانکارو مونږ هم د انګلیزم د پښتانه پاتې شوي دي او دغه دغه اوس هم شته اصلا چې ګندې په انډیا کې اوس تاریخ چې کوم دی اوس مثال ګندارا چې کوم ده او یا مثال د ایریا چې کوم ده د هندستاني سره او کویدی دور ته موږ لړ شو نو د وید رګ وید درې سونه او دات او دات سواری لکه خلک خدا وي چې پښتنو په سیمه کې موسیقي ختمه شوې ده خو د پښتنو سیمه زما په دې راه کې دا هم د ریسرچ نه اندازه ما دا لګولې ده چې زمونږ دا خطه چې کوم ده د کلاسیکي مطلب دی کوئی دکش نه دی ګندارا ګندارا خو دې بعد کې ګنوم دی ورته ګم سر اوسه وری شو موږ لګره پښتنو چې کوم موږ لکه مطلب اون کول شو کوم اوس اوس ای کی لا خبر تر اعظم پای کې دی یو اول خو کلاسیکی موسیقي درس خو نه هم د اعظم د خپل ته اعزاز اصل اعزاز نه دا شو موږ په بیارو سو کار نه دی کړی موږ مذهب بدل کړی اوس شو راځي دا خبر خو پای کې موږ د انسټرومنت حواله دي چې دی ویل شي وینا چې وینا تار ساز د دور تارونه دی په کې ودا دی هغه دی په ویدونو کې څه شکل نشته دا بیا بعد کې چې کوم د ګندارا آرټ راځي د کنیکشن تور کې موږ 2000 کال مخکې نه کې موږ د انسټرومنت بلا حواله کوي چې په کې د رباب شکل هم موږ د رباب بالکل په دې په خپل میوزیم کې یو کتبه دا د سمرم 2000 کال 2000 کال ها اتل سو 2000 کال مو کې چې یو کتبه پردې چې باقاعده یو رباب په یو خاص مثال دی هغه په کې مثال دری تارې دی په او هم دا غسی انداز هم زمون در باب سنم در باب نسو لکه اوز دا خدا مدین محمدین استاد ناسته دا اوز داسی دی داسی ناسته دا اوز سنه انداز دا پرامات بلکل دا اوز سنه انداز دا کلاسیکی انداز دا نده زمون دا زور انداز شده نده دا سر باب بلکل پرلت بانده که نه پرلت بانده دا سر آو دی دا پرلت شده تو غرده تنشی دا دا سر خواه خودی تا با اکثر پتم مشی دلی وقت او داسې لکه داسې کوم یس کې داسې دا زمونږ زور کلاسیکي دا باب مثال خدا پر انشنت پر استری کې دا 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 مخ تر راځي غیلون د ګوجت کې داسې نو دا زمونږ دا داس په کوم مخ تر راځي بل چې د رباب یو د رباب دغه کس بالکل هم داسې دی بیا په کیسه سازونو کې سر تاونه چې رباب دې په شان شکل دی چې دغه سره شکل دی ملایږي د بوت سره راځي کوم ساز دی ایسر ملاوی کی دو چیزو نظر لیکن مثال دے کتاب سو زما پر ریسرچ کی ماتا مخی طرح یو رباب چیزو نگا محاصر اڈیز ہے تعلق دے یو دے تنگڑے تنگڑا یو دے ٹپا بلم پر ٹپا چکا مالا لیکن بلم پر ٹپا چکا مالا گس اوسن ریمہ جی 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 شکل کشو لیکن دا اوسن لگا راشا پزڑا پزڑا لگو تے کنگڑا پتا بیللے بیللے زڑ بے سائے گا
واه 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 نو راشد خان چونکی ر موسیقی ہوستا سو مختلف فرتونا رقم دې کوم را برسېره دا ریسرچ مو کو ډېر علم هم حاصل کو درته چې په خوانی موسیقی د پښتو او وسنی موسیقی دې ته په کم نظر ګورې بل برابر چې په کلاسیک لګنه وته برابر په کلاسیکل دور کې داسې سندرګاړ چې راغنه تاسو متاثر دی خوند درکې رنگ درکې راغنه تاسو انسپریشن اغسته پخوانی موسیقی مطلب چې 13 صدای موسیقی تاسو 13 صدای موسیقی او سنې موسیقی ته په کم نظر ګورون دی کې بس نکدا خبرو کم چې د انګريز دور کې زموږ موسیقي ډیر غټ ترقی کړې و نکدا بوم چې د هغه وخت چې زوړ دورو او په تاسو ګراموفون را واخلې او تاسو سبزی خان استاد مظفر خان استاد داس نور استاد او بد استاد د دې سندري ووري او ارکسترا ور سره ګوري هغه میوزیک کمپوزیشن ووري وسره نو تاسو وای چر دا وخت خو موږ ډیر غټه ترقی کړې و بلکې تر دې پورې چې بار خدا اسرا کا ویسال یا مستاد در فقیر صوبت استاد په 1933 کې دا سندره ریکارډ کړې و بیا په انډیا فلم کې انډین فلم کې غالبا حمیر فلم د کمیو فلم د 1956 کې غالبا او غیا فلم ریلیز کړې هغه کې بیا دغه کمپوزیشن مکمل نقل شوی دی بیا داسې یو بل سندره ده صوبت استاد چې هغه کمپوزیشن هغه دا کړی دی شمشاد بیگم چې د پښتو سندری ویلې دي او لکه زه به دوم چې په زموږ پښتو موسیقارانو په انډین بالیوډ کې چې دی ایز میوزیک ډایرکټرانو ملا فلمونو کار کړی دی په هغه ایز میوزیک ډایرکټرز هغه کار کړی دی نو زه که هغه دور ته وګورم خو موسیقي ډېره غټه ترقي کړې بیا چې کله پاکستان جوړ شي دغه وخت هم دغه وخت کې موسیقي دغه بیا ریډیو چې دور راشي 1935 نه پس هغه بیا زموږ پاکستان چې جوړ شو بیا موسیقي زموږ کمزور شوه هغه انسټرومنټ موږ سره پاتې خو بیا هم روچت شو استادانو هغه زور دغه خو لږ یو څو کاله موسیقي لږ دوی په فاده خو بیا روچت شوه او ډېر خسته خسته کمپوزیشن او ډېر خسته کار وشو بیا د هغې نه بعد چې د ټي وي دور راشي دا تاسو د ټي وي دور خبر کوي پی ټي وي پېښور څانګې نو په دغه وخت کې هم ربیع شینواري صاحب بیا فلمي دور چې وګورې نو 13 صدۍ کې زه وګورم د سندرې وګورې هغه کمپوزیشن وګورې موسیقي وګورې نو ډېره زیاته زموږ موسیقي مخکې ده کیسټ دور وګورې مارکیټ ډېر زیات چلېدو اوسني دور کې چې ده نو کمپیوټر دور راغی بعضې خلک وایي چې اوس خو موسیقي تر انټرنیشنل وخت دغه پورې لړه پښتو موسیقي ډېره مخکې لړه ټیک ده د دغې چیزونو موږ ته کمیونیکیشن دی موږ ته ډېر زیاتې فائدې هم راکړې خو نقصان هم ډېر زیات هغه لړو د میازه زموږ هغه استادان چې کوم په دغه ریکارډنګس کې به ناست وو او ډېر تیار وو چې مونو ریکارډنګ به په یو ټیک کې بارسه اخیستلو ډېر تکړه وو هغه هم خراب شو ولې چې اوس کمپیوټر دی او تاسو ریلیز کې خلک وایي اوس په هغه اپس راغلي دي هغه اپس خو اوس رو وتا زما په واز هم چې کم دي نه اوس هغه خبره کوم ارسانو هغه خو اوس هغه خو ډیر تاسو دا خد دي نه مخکي خبره کوم ما خلکو دا وی تاسو نو سټوډیو کې ریکارډینګ کوم خلک باندې وینځي دا ته خلکو دې ما واز یې بشي نه مانم انا زکه چې تان داسن در بی بی شیرین دي او دا دې مخکي ځه زیړې ګولې مخکزا د داس ما مولي ما ولي یو شټه کده ناخلي هغه د بیا جوړ کی هغه پالش را پالش کی په دی وجہ بعضی خلک چې مختلف مشهور زموږ سندر غاړي چا ډیر زیات مشهور دي چې د کنسرت ته بوزي لته و یاره وای په دغه کې خوان ډیر زیات سی ډی کې ډیر مزه کې یا په دا کې ډیر خوان کمپیوټر کې ډیر مزه خو تا غاسي خوان غاسي نشته وجہ دا یو خو د دې دا مسله ده چې هغه انسټرومنت چې هغه سره زموږ سره شته نه په کمپیوټر باندې ورچوال میوزیک کې دی او هغه بل ژوند حج بیا لای پروګرام تر شیور سره غږونه نه وي ناغه سي پرفارمنس نه غږ ساوند سیستم ول تاغي بالکل مکمل ډیمیج شي ول تا مهارت چې نو لاړو لاسو نه کوي زیات نه سات په کمپیوټر او کمپیوټر او په دی باندې نوی دور چې کوم لکان دین ول کوم کته چې نیمه کول چې کوم دی آیا تک تاسو په هر نظر باندې ګوره خو لګدا ده چې ما دا نو کړ چېرې دی نوی کول د نوی سندرغړو په وړاندې پښتو موسیقي بیا راټازه کړو باندې فرض کړه نوی سنگران نه راغله اي ته په کم نظر ګورې را کم موسیقي چې راځي را وایرل کیږي چې په یوټیوب باندې پر را باندې اوس مسله دی کې دا ده د یو ډیر اسانه طریقه ده چې ته د یو زوړ سندرغاړي کمپوزیشن چې غاړي خبرې تیرا واخل او بس تی وای او بس په خپل نوم پیو کا کړه هغه سندرغاړي چې سندره ویلې ده نو خپل نیو وړمزل ویلې وا
اوس دا مونږه دا تخلیق دا غو هغه تخلیق کنه دې صرف دا چلو کې اس پکې نه دی کړی نو دا دې لکه مثال دا غو نور شوډیو کې یل تکار خو صرف هغه سندره اوس په نوې موسیقۍ سره او ویلا او आवाज جوړول دم فلټری بللا لګي بللا تینري لګي هغه आवाज خو خسته شي صحیح نو زه په دغه ته ټیک تا اغه موسیقي ور سره بیا بیا ژوند کی یا سندره خلکو ته یاد ودرې شي لکه نوې کوم د پښتو موسیقي تر هغه دم د تغاله کار ته وځرا غل دا دا خبرم دم ټیک تا خو سنه وسه کار لکه داسې سنه وسه دغه نه دی تخليقي کار نه وجه دی کې صدا چې اسانتیا نوړای خله ته ورکول هم یو دغه دی چې تیار نوړای کی سوته یا غ نوړای څنګه پیدا کیږي څنګه جوړیږي بیا به ته خوین بیا غ یو کار دی دغه مسله ده پکې نو په دغه نظر ته زه ګورم چې یو طرف ته خو فائدہ هم ده بل طرف ته سنو ډیولپمنټ نه کیږي په موسیقۍ کې اوس په لګرا شو د ساسو خپل پرسنل لګا ته په تورې سنگر دغه مطلب پروفیشن په تور باندې تل کې سروایوول ګرام دي موږ چې څومره چې کسندر غاړي دي زموږ خبر په پوهه سمې سره موږ راکو نه وښه را ده د حالات ماحول د سنې چې دا ته په تور پروفیشن ته اپناو کی څنګه داستا ګډه نه مړې ستا تسلی پی کی گی تسکین پی کی گی خلق استا گیڑا نشی رہتا پی راشا تاسو پا کم لائن مائے آیا دا بطور پروفیشن با مخ بوزے تاسو پا کی لگے اکیڈیمک لائن تن لارا ہے پی ڈیم پا کھو اکلا سگنے دا بطور پروفیشن دا کنا بس صرف ایز اے پروفیشن خدا ستاسو خبر سی دا چی دا خو نکی گی منگا زو سخفل جانی دا دا کم چی دو کسما او آرٹ فائن آرٹ چی کم دے دا زمونگا هم دام غلط سوچتے چیرا کاروبار د فارو دات استعمال دي کې بیا کاروبار کې ترتا او لکه مثال خپل معاش شه د معاشي ضرورتونه یا پیسې یا مثال زموږ ګوره لکه چا انکم بیا ته زیاتره پروفیشن خدا شه شو معاشي دغه سر ساو ته شو پروفیشن شو ستا کاروبار شو زموږ چې کوم لکه کلتور راي کې په هر یو پیسې ته هر یو کار خلق په دې نظر ګوري چې لکه راکار کوم دا فائدہ څه ده او نور فائدہ نه پیسې خو پیسې سپا خبر وو په دې باندې بلکې زه د دې په کرکټ کې هم د دې خلاف سپورتس دی کرکټ په هم ته شوق د پاره کې چې ته دا سوچتا دی چې زه پاکستان ټیم ته زما زور ور پیسې کټم ته بچر ته خپل ځان کار وکړي په خوا چې کوم دا دور خلک راوته په مخ کې لړو دا نمونه پیدا کړل نو غي خدا په شوق شوای خدا سوچم چې زه پاکستان ټیم ته ځم دغه سې ته موسیقي خبره ده درته کوم چې دا کته په دې راوته چې راځه بدی کې پیسې کټم دې ته بالکل راتل نه پکا بل دا دې سره لکه اوس دې کې مسله دا سې د جدل ته یو نه هغه سې مارکیټ شته نه هغه سې ماحول شته چې یاره ته خامخا بغیر په پیسو نه دا موسیقي کیږي نه لکه دا موسیقي داسې یو شی دی چې دې د پردې د ستا جیداد هم ټینګیږي زر د 1500 کنه زمګه در کوم ته خرڅو په دې موسیقي صرف لګاوه ته په دوه درو کالو کې ټول زمګه خرڅ ختم ځکه چې دې باندې خرچه دوره کیږي چې تنه شي برداشت کول بیا دلته چې کوم ځای کې پیسې ده او فنکار ته پیدا ملګي ال تکرب خلق ناشته صحیح ال داسې کرب خلق ناشته زبر تیر یو ویون شو چې په لکو روپے د فنکارانو په نوم باندې راغلي وي فنکار جست خو اس شم نه بالکل بل داغه داغه ډیر سندر غړو مونږ ته د لکړې په مختلف فورنز باندې راتلې زمو په نوم باندې پیسې وو اوس هم ایونټس کېږي تیار ورته د مارکیټ کې دغه ناشتي ورته د کسبګر خلق ورته ناشتي د ایونټ منیجمنت په نوم باندې خپل کلو کړی دي چې فنکار به څنګه خرڅوم زه په خپل دیو تنظیم صدروم د موسیقار هنري ټولنې نو موږ په دې باندې هم لګیو چې کار کو چې کم از کم فنکار خو فن ال په مخ کې چې د سپورټ وی مالی سپورټ وی ته بده ځای کړی وي موږ به به غم کړی ال به هغه ته صلاحیت به نور مخ ته خپل خو یو خدا سي دي چې کو څنګه د سوچ شوک دی د دې اسم مکاوا دوړای خو بخوري خامخه سو سو خو بکې کن سو خو پکار دی کنه تناستی تخپل راګونه دا کې دا کې هغه راګ بم ته دغه لپاره به هم څه انرژي بزان کې پیدا کنه راګ به ته نو دا هم یو خبر چې نه مونږ انکار نشو کولای خو به اجل ته چې وګوري نو حالات هم داسې دي خو زه دې ته دا وای ملګرو ته اخیرې دې ټوله خبرې نه چھوڑ دا وایم چې ستاسو آرت زموږ د موسیقي داسې پکار ده چې داسې ګول سرکل له دوه دغه دي دا چې د معاش ته یا پیسې دا شهرت تیار سدي او دا ستاسو موسیقي ده دا دوه تاوی کې یو انګل کې تا تخکاری چې دا موسیقار چې نو دا دی دغه پسې منډه وخی خو په دویم نظر کې تا دا تخکاری چې دا شهرت پیسې دولت دا ستا آرت پسې منډه وخی چې لکه دا ستاوی کې چې ستا موسیقي فن چې د مخ کې روان دي
تا پسې شاته دا شهرت او غمنډي وخی نظام داسې پکار راشد ان تاسو خبر وکړه لکه زم کوم د پښتنو راغله لکه موسیقي خو اکثر کوم سندرغاړو سره موږ ته دا سوال پښتنو کوم چې موسیقي زم د پښتنو ډیر ښه خو بیا موږ تاسو وخت دې لکه زمونږ دماغ خبره کولی چې کله تاسو پی دی هغه سکول چې تاسو نو چا بس یو چا بس یو کنه دا ولې دا دوروخي ولې دا زمونږ د معاشره پښتنو موسیقي خوخه يم سنگران خوخي ودا بیا بس بدره دې مو دا سوال اصل کې ما ته یو سوچ کی چې هر پښتون چې نو خدن نه یو موسیقار دی اوغه د موسیقار و جان د زړه جیل زی خامه غوي خپل غزن اوغه موسیقار دی پټول غواړي نه نه اوس وری کنه جی ال ته خوغه سندر اغه و چې زړه سندر مو مزه دا کارو کما ا کولم نشي نه بس اخر کې بدره دی و زما ته دا ځکه نو سره ته تاسو خپل لګ وخت ته د پروګرام خدمت ولا خبر نور مدي خو لکه دې میدان تر تک تاسو چې کوم زمو درانه پښتانه ته صحابي سره تعلق ده کله چې تاسو انتخاب وکړو د دې تیار د تر اعظم د سنگینګ شروع کو د لاور خدای دې چې د کورنۍ د طرفه والدین طرفه او بیا چې خپل خپلوان مرګو لري در بسره دی امو سوچاونه چې راشد خان مړه د سره شروع کړی دي بل څه کار موسیقي یاد وکړه ډاکټر د موسیقي یاد بل څه کار موسیقي خو پښتانه ته د مزاج پته ده او جا خبرت نه دی ډاکټر یې په وکړه نو په دې خوري زیات دغه ملاو شو سپورټ او ډېر خوشاله کور کې زما لکه بدون چې مور مې فرند مې ورور ټول فیملی ما ماګان ترونه را ټول فیملی زما سره نو ډېر خوشاله او د موسیقۍ والی سره دا ویم نو هغه خطه پته مخه مخ باندې سندري بیا ته جوړست شي بیا په سي چې سره لګي بیا ته یو بل نوم درته اخلي امر یو مشهور نوم دی نو دا خو د پښتنو بس مزاج دی چې موږ نه شو ویلای لکه خوخه می او بیا لکه نو بس نو ډېر مثال ورکو چې دنه یو موسیقار موجود دی او ګلوکار اصل کې زه په دې زما صداړي د شي کوم ځای تر شي یو کس په موسیقۍ نه وایي خو هغه هم په دې موسیقۍ ګوتې وخې درته وایي چې یاره نه لکه دا دا پلان کې دا لکه وایي چې زه په موسیقۍ خړېر پويګم او دا کومه د خزور وخت لړ شنو دا غزام د جینز کې زموږ روان دي چې هغه موسیقۍ زموږ په ار انسان کې پروت حالات او سازګار دي وایي کې یو موسیقي سړی نه کوي نه په ذهن کې دنه وي یو خو موسیقار دی یو خسن درغاړي یو خو ار یو دغه ماګشته دغه موسیقي باره کې در دام چې هر یو قدرتي جنټیک دی هغه ک په یو شي نه پويګم نه کې باګوتي خامخا وخی او بیا په کې دغه مات داسې اندازې لګي اسي مخبل زندګي غره ته سره نه ده د پښتو د موسیقي په دې سیمه کې مستقبل څنګه ورته چې تاسو ټول مختلف ټول ریسرچ ورکو ضرورت پکې سره او لکه مستقبل سفره ضرورت خدا دې چې په سکول لیول زمان دی موسیقي سٹارټ شي کم از کم په سکولونو کې د ترانه د پاره او د نات خوانه د پاره هم د سنا د پاره یو د موسیقۍ یو استاد ضرور پکار دی کته د سو ورزش د پاره یا د بل څه د پاره پی ټی د پاره د پاره سزا ساتنه یو استاد پکې داسې هم ساتل پکار دی راشد خان یو ځل بیا یو جهان من تاسو ډیر من تاسو موږ وخرا کو ولادي کې تاسو راځي کوم تحقیق دی راغو دا زموږ کوم پښتنو باندې نسل لري د پاره ګټه من شي قدر مو کو تر دې دمو پر دومره بل هفته پورې تاریخ ته اجازه ورکړي الله